بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زما خوږو دوستانو په پښتو ریالیټی ټی وی کې تاسو ته هرکلی وایو دوستانو د دنیا یو یو ذره د الله تعالی د قدرت نشانی ده نور خوم په دخ کې نشانو کې یو نشانی ده او نور زمون د ژوند یو اهمه حصه هم ده خو موږ ته د نور په باره کې دومره معلومات نشته چې نور د دندې نه څنګه جوړ دی آیا په دې کې اور لګیدلی دی که مونږ چرته نور ته لاړ شو او یا په نور باندې اوبه واوړي نو څه چل به کیږي د داسې قسمه د دلچسپو سوالاتو جوابات به تاسو ته په دې نننۍ ویډیو کې میلاویږي نور زمونږ په سولر سیستم کې بالکل په منځ کې موجود دی او زمونږ د ځمکې نه تقریبا 15 کروڑ کیلومتر لرې دی داسې خو مونږ نور روزانه اینو خو آیا تاسو چرته دا سوچ کړی دی چې نور به د دندې نه څنګه وي نور په اصل کې د هایدروجن او د هیلیم یو بال دی او د دې ګیسونو نه علاوه په دې کې اکسیجن کاربن او آیرن وغیره هم موجود دی یعنی نور په اصل کې د ګیسونو نه جوړ شوی یو ګوله ده که تاسو وایئ چې په نور کې به اور بلیږي خو داسې بالکل نه ده نور د خپل ګیسونو د وجې ګرم او چمکدار دی چې ورته نیوکلیر فیوژن ویلی کیږي خو نور جوړ څنګه دی د نور شپږ حصې دي اولنۍ ته پکې کورونا دویمې ته کروموسپیر درېیمې ته پوټوسپیر ویلی شي او دا هغه حصه ده کوم چې موږ ته د ځمکې نه په نظر راځي په دې حصې کې ګریویټي دومره زیاته ده که چېرته په ځمکه د یو انسان وزن 70 کیلوګرامه وي دلته به 2000 کیلوګرامه شي داسې خو موږ د نور خواته نه شو تللی او که چېرته لاړ هم شو نو غوښه خو پرېږده زموږ هډوکي به ایری ایری شي د دې نه پس څلورمه حصه چې ورته کنیکټیو زون ویلی شي دلته ګرمایش 20 لاک ډیګري سینټي ګریډ وي د دې نه پس پنځمه حصه راځي چې ورته ریډیټیو زون ویلی شي په دې حصه کې مکمل تیاره وي او د دې نه پس اخیری او شپږمه حصه چې ورته کور ویلی شي دلته ګرمایش 1.5 کروڑ وي او شاید دا زمونږ د کائنات د ټولو نه ګرم ځایګی دی یو دلچسپ سوال که چېرته په نور باندې اوبه واوړي نو څه به کیږي څنګه چې ما تاسو ته ووي چې په نور کې اور نه دی لګیدلی بلکې دا د خپل ګیسونو د وجې ګرم دی لکه څنګه چې یو بلب کې اور نه وي بل خو بیا هم ګرم وي نو که په نور باندې اوبه واوړي د دې اثر به څه بل شان وي که چېرته په نور باندې اوبه واوړي نو نور به نور هم ګرم او شپږ ګنا سیوا چمکدار شي او د دې غټه وجه په اوبو کې موجود هایدروجن او اکسیجن ګیسونه دي چې د هغې په وجه به دې ګیسونو والو ګولې ته نور هم طاقت میلاو شي او یو بل نیوکلیر فیوژن به وشي او دا هم کیدی شي چې یو بل نور جوړ شي چې هغه به نور هم ګرم وي دوستانو زموږ ځمکه د نور نه په یو خاص فاصله باندې موجود ده او د نور نه په خاص رینج کې ګرمایش او رڼا اخلي او دغه وجه ده چې الله موږ په یو خاص سیارې کې پیدا کړي یو چېرته چې ژوند تیرول اسان دي نو دوستانو دا وه زمونږ نننۍ ویډیو امید لرم چې ویډیو به تاسو خوښه کړې وي که ویډیو مو خوښه کړې وي نو لایک یې کړئ او چینل د سر ضرور سبسکرایب کړئ چې زه ستاسو دپاره مخې ته دغه شان انټرسټینګ ویډیوز راوړم د الله تعالی په امان